مشرانو هنزولو او کشرانو السلام علیکم. لمقدمه به نور تیر شم. څوک په درواغو درته جوړ و سکا ورور افغانا، څوک په درواغو درته جوړ و سکا ورور افغانا، د کوم شیطان په لاس پریوتی وې غیور افغانا. دوی په درواغو د ورورۍ په غورو تیر ایستلې، دوی په درواغو د ورورۍ په غورو تیر ایستلې، دا دی اوس هم وکړې په خپلو سپیو چور افغانا. مننه. د کونړ سیند د خپلو غیورو پښتنونه څو پوښتنې لري. د مقدمې په شکل ورته وایي د پښتون په سرنوشت ډېر اندېښمن یم. زه نه وایم، کونړ سیند وایي د پښتون په سرنوشت ډېر اندېښمن یم، زه پر دې له ټول جهان نه ګیلمن یم. له کلونو مې په زړه کې وسوسه ده، له پښتون مې د پښتنو تلوسه ده. څو پوښتنې له پښتون لرم په زړه کې، زه ارزو د کوم پڅون لرم په زړه کې. راته هر څه سپین صفا وایه پښتونه، سرګذشت دې ټول رښتیا وایه پښتونه. وایه پښتونه چې کوم چا درنه حجره ورانه کړه، چا دې بابا د جرګو خونه چا دې را ورانه کړه. پښتونه چا درنه محراب چا دې منبر وران کړو، وایه چې چا درنه خوښي چا دې اختر وران کړو. چا دې پښتونه د ټول کلي مدرسه ورانه کړه، چا دې په خلکو کې د پوهې تلوسه ورانه کړه. ستا د ښوونځي په لار روان شاګردان چا ووژل، ستا د ښوونځي په لار روان شاګردان چا ووژل. ستا د اولاد لارښود زیارکښ معلمان چا ووژل. وایه چې چا درنه د زوی د لاس قلم مات کړو، وایه چې چا درنه د زوی د لاس قلم مات کړو. پښتونه چا درنه د پوهې جوړ پرتم مات کړو. وایه چې چا درنه رواج چا د دستور مات کړو. پښتونه چا درنه فرهنګ چا د کلتور مات کړو. راته ځواب راکړه پښتونه، څه ګونګی خو نه یې، د خدای بنده یې، د بنده د بندګۍ خو نه یې. چا دې د سر سړی پښتونه وچ په سر وویشتو، چا دې د سر سړی پښتونه وچ په سر وویشتو. چا دې پښتونه په خپل لاس ملي رهبر وویشتو، چا دې د کلي خیر غوښتونکی مخور وویشتو، چا دې د ټول کلي امام پاس په منبر وویشتو. پښتونه چا درته په لاس کې تور بمونه درکړل، پښتونه چا درته په لاس کې تور بمونه درکړل. ورورکه چا دې په زولۍ کې سره ورونه درکړل. وطن د کوم ظالم لښکرو په یرغل وران کړو، وطن د کوم ظالم لښکرو په یرغل وران کړو. پښتونه چا مو په توپو ښکلی کابل وران کړو. راته ځواب راکړه پښتونه، څه ګونګی خو نه یې. ستا د تاریخ له ویاړه ډک امان د چا ایسته کړو، ستا د تاریخ له ویاړه ډک امان د چا ایسته کړو. د سولې ستر سالار نجیب افغان د چا ایسته کړو. چا د جنت وطن پښتونه جهنم جوړ کړو.
چا دې د کلي په هر کور کې اوس ماتم جوړ کړو چا په پردیو ستا د پلار نیکه وطن خرڅ کړو چا په پردیو ستا د پلار نیکه وطن خرڅ کړو چا په پیسو ستا هر شهید ګلګون کفن خرڅ کړو ستا په هډوکو چا خپل قصر دومره ډینګ جوړ کړو ستا په هډوکو چا خپل قصر دومره ډینګ جوړ کړو ستا د بچو په وینو چا ځان ته بل ډینګ جوړ کړو پښتونه چا دی اوس وطن ته کوم پردی راوستو چا د نړۍ تر ټولو ستر ځواک په بدۍ راوستو چا د وطن ته ستر دښمن د ازادۍ راوستو چا د غلو لښکر اوس چور ته په غدۍ راوستو او چا د ګشتۍ ته ستر زمین د بربدۍ راوستو په زور پښتونه په تا خپل غلامان چا ومنل په تا مشهور منفور بدماش قاتلان چا ومنل په تا د شیخ په لباس پټ شیطانان چا ومنل په تا مشهور قطع طریق شکمران چا ومنل راته ځواب راکړه پښتونه ولې غلی ناست یې له چا ترڅېږې راته وایه ترڅېدلی ناست یې پښتونه چا د خپل دربار سړي په تا ووژل پښتونه چا د خپل دربار سړي په تا ووژل وایه چې چا د خپل هوښیار سړي په تا ووژل تا خو د بل په لاس تا خو په خپل لاس واړه خپل د کار سړي ووژل تا خو د بل په خوله د خپل پایکار سړي ووژل نن جګړه مارو ته پښتونه وسلې څوک ورکوي د اوسنۍ جګړې لپاره پیسې څوک ورکوي په دې جګړه کې زما ورور زما افغان وژني په دې جګړه کې زما ورور زما افغان وژني زما ارزو زما امید زما ارمان وژني غواړي چې بیا کوم مسامحه درته آرام راولي یا د پلار نیکه دښمن څوک له پنجاب راولي یا راته بیا پردي ځوانان څوک له کلاب راولي یا درته بیا څوک کوم د ثور انقلاب راولي راته ځواب راکړه پښتونه ولې غلی ناست یې له چا ترڅېږې راته وایه ترڅوهلی ناست یې په ټوپک ونه شوه پښتونه په ټوپک ونه شوه پښتونه اوس قلم واخله د خپل ولس د درد او غم جاج منظم واخله خپلو بچو ته دې هر دوست او هر دښمن وښیه رښتیا تاریخ دې اولادو ته د وطن وښیه د حق اواز دې راوچت کړه ښه په لوړ وایه د حق اواز دې راوچت کړه ښه په لوړ وایه لکه قیام واړه رښتیا وچ په ډګر وایه له چا ترڅېږه ما پښتونه حقیقت وایه چې څوک چې وطن ته خیانت کړي پرې لعنت وایه مننه ستاسو نه مننه